أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. دی صورت مبارک تو ای صورت الحجر دے کے او کنسل آیتون دی مکی صورت دے دا قرآن کریم حقانیت دا اللہ پاک یو والے دا مشرکانو او کافرانو نا دا غی پا کفر او شرک باندے گلہ کول دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم متعلق دا کافرانو چې کوم خیالات چې دی پیغمبر نه دی دا هغې تذکره کول، دا هغې جواب کول، او انسان باندې چې د الله پاک انعامات کوم دی په هغې کې د یو څو انعاماتو تذکره، خصوصا د انسان د پیدایش تذکره، او دلایل د خپل قدرت په کې الله پاک ذکر کوي. وسرا وسرا د باز معذب اقوامو د سزاگانو تذکرہ هغه کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع پنوم داغ الله کوم چې عام او خاص مهربان دی. الف لام را، د حروف ته حروف مقطعات چې په معنا باندې صرف الله پوي. تلک آیات الكتاب، دغه چې دا کوم تا سره دی تور ته ګوري تیز دکې ته وې. آیات الکتاب، دا آیاتونه د کتاب دی. و قرآن، او دا لستل دی. مبین، وضاحت راوستن کی. پما بین دا ایمان او کفر کی، پما بین دا گناہ او دا ثواب کی، وما بین د حلو حرمت کی. دی کی وضاحت را وستون کی دی. ربما یود الذین کفروا، ربما دیر کرت دا سدا، یود چی خوخ بگنی، الذین کفروا آغا خلق چی کفر یا کلی دی، ندوی با دیر مقیدہ سراشی زن کدن پا وقت کے، پا قبر کے، پا حشر کے، جہنم کے، دا ارمان بکئی. لو کانو مسلمین، سب خوی چی دی مسلمانان وی، یعنی دا ایمان او دا اسلام تمنا با دیتا چی کل ایزن کدن شروع شی، یا قبر کی یا حشر کی، دا با تا تمنا بیا لگی گی، خو بیا با مقدر لاسنت دی. نو اللہ پاک نبی کریم علیہ السلام تا فرمائی، پری ایدا لگیا بوئی چی دیس ہوئی، گڑی وڑی وئی کسمی وئی، خو ایمان نروڑی، نو بس دا دنیا دا خوڑل سکل دے لکہ دا سارو پشانتی دیمو کی. دکہ دا دی او دا چارپایو یو مثال دے، بلکہ دا غینم سیوا دی. سنچ صورت اعراف کی ذکر چو، اولائک کل انعام، دا کافران دا چی دی لکہ چارپایا حیوانات. بل هم ادولو، بلکہ دا غینم زیاد بیلاری دی. نو دلتے اللہ فرمائے، ذرہم تپریک دا دی لرا، یأکولو چی دی خوڑل کئی، ویتمتعو او نفع حاصلی دا دی خپلی دنیانا، ویلہیہم او غافل کئی دی لرا، الاملو امیدون او آرزوگانی، نفسو فیعلمون. زرد چی دی تو پتہ اولگی گی چی دی دا دنیا دا کردار دا بلدی دا مرگ نفس پکار راشی، او کدے نقصان بورتا ملوشی. وما اہلکنا،
اس چکم خلق پا دنیا کے دا سکڑی دی نو اکثریت پا کما حلاک کری دی او چکم میں حلاک کری دی نو ما چا سر زیادتی ندے کری اگی دا دغی حلاکت مستحقو وما اہلکنا او ندی حلاک کری منگا من قریت کم خاریی والا الا ولها مگر دا چی وبا دا دغی خاریی دا پارا کتاب النیتا معلوم مقرر دیب فتنے و فسادات کول دا اللہ او دا اللہ دا رسول نبی انکار کونو اللہ بوتا قتل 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 چی تر وقت دا حلاکت دا دیب راغی آغا وقت کے بیا حلاک یو وقت والا اللہ مقرر کرے بو ما تسبقو رواندے والے نشی کولے من امتن کم امت اجلہا دنے تیخ پلینا وما يستأخرون او نرستو کی دیشی نسوک رستو کی دیشی او نمخ کی دیشی دا خپل مقرره نیټینه په خپل وخت باندې بزی وقالو او وای دا کافران نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته ویلا تی وی یا ایها الذی اے هغه کسا نزل علیه چې نازل کړی شوی د تدی الذکر و قران اے دا قرآن چې ته نازل شوی دی نوم به تم ناغشته د ډیر غصې نه نو داسې به وي اے هغه کس چې دا قرآن درته نازل شوی دی انک لمجنون یقینا چې ته خو لیونی یې دا یې څه لیونتوب جوړ کړی دی چې ته ما باندې قرآن نازل شوی دی داسې انداز کې به مذاق او استهزا کولا نو چې تا باندې قرآن نازل شوی دی او لیونی نه یې فرض کا یعنی دا غی دا وینا مناسب خدا چی لیوانی یه خو فرض که لیوانی نی نو لو ما تأتینا ولی تنرا ولی مونگا تب الملائکت ملائکو لرا چی غی اوی چی آو دا اللہ پیغمبر دیدی اللہ را لے گلی ان کنتا کچریت من الصادقین دا رشتینونا کتی رشتینی نتا سر دی ملائک رشتی غی سا تصدیقو کی کنا اللہ دا غی جواب کی ما ننزل الملائکتا ننازلو مونگا ملائکو لرا الا بالحق مگر دا حق دا قائم اولو دا پارا حق نمراد دلتی که عذاب دی ملائک خود دا عذاب دا پار را لگم او استاسو تا ملا دا عذاب اراده نشتا چی کل دا عذاب در کولو غوارم بیا بر در پسی ملائک را کزوم نو بدر کی ور پسی بیا را کز کرد 3000 ملائک بیا را کز شو نو اللہ فرمائی ایمانو نزل الملائک اتا نرا کزو مونگ ملائکو لرا الا بالحق مگر دا عذاب دا پارا وما كانوا اذن او اغه وخت کله راشي وما كانوا اذن او نبه يدي په دغه وخت بیا منظورینه چې دي ته بغنه وخت ور کړی شي چې دا خیر دی توبه مقاله توبه باسه نه بیا به توبه مقنی بیا چې په ملائک را باندې کینو پته وته لګي او قران خو زما کتاب دی دی څنګه ته نسبت دلی ونی کی په قران باندې انا نحن نزلنا انا یقینا چې مونږ نحن نزلنا مونږ نازل کړی دی الذکر ادي قران لرا وَإِنَّا او یقیناً چې مونږ له د دې قرآن د پاره له حافظونه خامخا حفاظت کوونکي یو دې دې کوي پورې ټوکې ټکارې کړه او که د دې پکې سوس کېږي د دې د قرآن کې تبدیلی راوستی شي نه شي راوستي تر قیامت پورې پکې هیڅوک را نه ولي الله یې د حفاظت ذمه داري په خپله اغېشتلې ده. سابقه کتابونو کې تحریفات شو ډېر زیات ځکه هغې کې د کوم کتاب ذمه داري الله په خپله نه واغېشتې هغه د هغې اغی قومونو طور پر بمستحفظو من کتاب الله دا غینه حفاظت غختلی شو د الله د کتاب چې تاسو د الله د کتاب حفاظت کوی نو وین نکړی شه او د دې ذمہ داری الله په خپل اغشتی دا نو څوک پکې ردو بدل نشي کولی. ډیر دنیا کوششونه کړی دي په هر وخت کوششونه کړی دي خو چې چرتم چا په قران کې د څه قسمه تحریف کوشش کړی دی الله ناکام کړی نو الله وی وإنا له لحافظون أو يقينا تشمون د دې قران د پاره خامخا حفاظت کوونکی یو. ولقد أرسلنا من قبلك أو قسم دې چې لېګل کړي دې مونږه من قبلك مخکستانا في شيع الأولين باغي ګروپونو د مخکنو خلقو کې مخکنو خلقو ته ما انبیا لېګلي دي خو چې څومره خلقو ته انبیا کرام راغلي دي وقتاً فوقتاً نو هغې ټولو تې نه په خپل خپل وخت باندې اکثریت انکار کړی دی. وما یأتیهم او نه دی راغلی دی ته من رسول کم پیغمبر
الا كانوا مگر روبا اغا خلق به اغه پیغمبر پور یستهزئون چټوقی به اور پوری کولی مذاق به د پیغمبر اوراوه. نو الله وی دا کافرانو بس یو طریقه د مسلسل روانه چې دی به اینه د پیغمبرانو مذاق کولاوی. کذالک هم په دې طریقې سره نسلکوهو جاری کو مونږ دی عمل لره فی قلوب المجرمین پزرونو د مجرمانو کې دا استهزاء او دا مذاق دا دی کوي خامخا. لا یؤمنون به دی ایمان نه روړي په الله باندې یا په دې قرآن باندې. وقد خلت حال دا دی چې تیری شوي دي سنتو طریقې الاولین د مکنو خلقو. مکنو خلقو څه طریقې وې چې ایمان به نه روړو الله به هلاک کړل سزا به ورته ورکړه. مطلب دا چې سم شی کړي نو ګوره هغه مکنۍ طریقې خو ما سره پرتې دي. ولو فتحنا علیهم بابا من السماء فظلوا فیه یعرجون او که دوی د دې تصدیق دپاره ټول ثبوتونه غواړي نو که زه دې اسمان تم اوخېجوم او د اسمان دروازه ورته کولاو کوم او هلته کې م دې لیدل وکړي نو چې ښکته را کوس یو بچی ګوره مونږ له په سترګو باندې جادو کړو او نظربندي راله کړې وه کنی چېته مونږ او چېته اسمان مني نه. الله فرمایي ولو فتحنا او کچر پرانست مونگا علیهم پا دیبان نبابن کمی دروازی لرم من السمای دا اسمان نا او دیمی و تورو خیجول فضولو او شدوی فیه پاغ دروازا کی یا عروجونا چی پا برا باند خیجی اسمان و تزا کلاو کم دی پا برا روانی و خیجی. نو ام با دا سی چی لقالو خامخواب وایدوی انما بیشک خبر دادا سکرت اب سوارونا نشکل شوی دی استرگی زمونگا بل نحن قوم مسحورون بلکی یو مونږه قوم سحر زده ده خورا باندې ګوره جادو کو کنی اسمان ته سو ختی شي او دا مونږ داري اسمان ته روختو یا اسمان وینو دا سي جادو دی په مونږ باندې شوی دی اسمان او اسمان نشتا دی به داسي وي. ولقد جعلنا في السماء او یقینا چې پیدا کړې مونږ په اسمان کې دی بروجن لارې او مدارونه چې پاغې کې دا ټول کواکب او ستاری او سیارې او نور سپوږمۍ دا پکې ګرځي. وزیناها او ښایسته کړي دي مونږه دغې ستورو لرا للناظرین د کتونکو دپاره لکه څنګه چې سورة الملک کې الله فرمایي ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح مونږ دا نږدې اسمان په دې لیمپونو باندې او په دې ستورو باندې ښایسته کړي دي. دا نظام شمسی او ستارو سیارو دا نظام د لومبنی اسمان نه پاس نور اسمانونو کې بیا نشته دلته صرف دا نظام دی. وحفظناها او حفاظت کړې دي مونږ د اسمان من کل شیطان د هر شیطان رجیم وشتلې شوي نه الا من مگر هغه څوک استرقا چې غلا وکړي السمع په اورېدلو کې پپټ پټ غوږ کېږدي لکه دا شیطانان به ختل اسمان ته او ملائکو ته به چې الله پاک کم پروګرامونه ور پاواله کړو او هغې به هغې خپلو کې تقسیمی کار کو چې پلان کېده کې داسې کول پکار دي پلان کېده کې داسې پلان کېده کې به دا کار کېږي پلان کې خپل دا کار دي به ورته غوږ یخو نو دی به ځمکې ته راغلل دلته کې به ساحرانو جادوګرانو ته په پلان کې وخت کې به دا کار کېږي پلان کېده کې به دا کېږي. نو چې یو به هغه رښتیا وو نو نبی اسلام فرمایي یو کم سل به وسره دروغ جوړ کړو بس هغه یو خبره بری شاشه خلکو او پلان کېډي صحیح صحیح خبرې کوي نو بس هغه یو کم سل باغ یوې سره بیا غم چلیدل. نو د قرنګي دا پروګرام د دې جاری وو چې حضور علیه السلام الله پاک پیغمبر راولې چې راولې بس دا هغه نه پس بدی چې اسمان ته ختل ستورو باندې به وشتل کله چې هغه یو ته خیال نو یا په پټه باندې دی به خبره ترې اوریدا چې وته به خیال چینو به وشته څوک به مړ شو څوک به مات ګوټ شو څوک به راو تختید څوک به جندي پاتې شو چې دا چل په شروع شو نو دی ټول مشر شیطان ته بابا تراجم شو دا څنګه چل دمو خو نور کله بره ختو او دا غي پروګرامونه مو اوریدل سم نه پریګ دی. نو هغه وی چې دا خو چته سنه به غونته چل شوې دي او ګروپونه تشکیل کړل چې تاسو وګرځئ په ځمکه باندې چې تاسو شوي. نو نن مونږ بخاری شریف کې حدیث وی چې دا یو گروپ د جناتو چې د نصیبین مقام جناتو
هغه په مکه باندې ګرځیدل او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عکاظ میلی ته روان و. عکاظ ذوالمجاز او مجنه دا د عربو د مشهور میلو نمونه و او دا په کال کې یو ځل لګېدی. نو هغه میله به بیا لس ورځې پنځلس ورځې شل ورځې پورې به میله وه. نو هغې ته به ټول عرب راجمع کېدل، شعر و شاعري به هم پکې کېده، خرید و فروخت به هم پکې کېده او ډېرې قصې به وي پکې. نو داسې موقع به نبی کریم علیه الصلاة والسلام مسکولې نه د دعوت نه، ځکه چې دونه خلکو ته خو په کلونو کلونو کې هم سړی نه شي رسېدی، لکه دا په یو ځای باندې خلک راغلي بس ګرځېده به نبی اسلام په ګروپونو ګروپونو باندې د الله د وحدانیت دعوت به یې ورکو. دغې دعوت دپاره روانو بطن نخله ورته وایي، هغه ځای کې د سار په مونځ باندې نبی کریم السلام صحابه سره ولاړو او تلاوت یې کو په دغه کې. دا جنات تیرېدل په هغه طرف باندې چې تیرېدل د نبی السلام تلاوت یې چې واورېده نو خپلو کې یو بل ته یرکه یلکه راشي راشي دا واورئ، نو کېناستل غوږ یې کېښودو ته چې غوږ یې کېښود نو چې مونځ خلاص شه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره بیعت وکړو او مسلمانان شو. دا غالبا نه کسانو نه واړه مسلمانان شو او نبی اسلام بیا خپل قوم ته ولېږل چې ځای هلته کې دا دعوت چلوي. نو دوی خپل قوم ته وایي چې انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا احدا. مونږ خو یو ناشنا قرآن واورېده هدایت طرف ته رابلل کوي، مونږ خو په ایمان راوړو، مونږ به بیا دې نه پس شرک چرته مونږ او بیا ډېر صفات د الله پاک بیان کړي. هم هغه سي آیاتونه الله پاک راولېږلي د سورت جن آیاتونه چې کوم دي، دا هغې جناتو خپل قوم ته بیان کوه، الله پاک هغه سي آیاتونه راولېږلي. نو بیا یا قومنا اجیبوا داعی الله، هغې له دعوت ورکوه چې زمونږ قومه تاسو هم الله ته چې کوم دی نو جواب ورکې د الله بلونکي ته محمد علیه السلام ته چې مونږ ایمان راوړو، نو کامیاب بشه کني غرق او تباه بشه. نو دلته کې الله فرمایي الا من استرق السمع، ما سوا دا خلقونه استرق چې غلا یې کړی وي سمع په اورېدلو کې، او د ملایکو ته چې د خیال شي نو فاتبعه ورپسې شي په ده پسې شهاب مبین. شهاب هغه لمبه ده اور مبین ښکاره اوړي کې دې روزو کې پته نه لګېږي، لکه مونږ دننه یو اکثر ټول خلک نه اوړي کې چې بنده بار بلاستې ګور یو طرف نه داسې دغه وشغېږي ډېر لرې پورې بل طرف نه بل طرف ته داسې دا اقه شهاب ساقی وي چې دا چې کوم دی نو هغه ملایکې د دې ستورو نه ټوکړې روشو کوي د جناتو پسې ورولي چې دا کم استراق السمع کوي په پټ په پټه باندې اورېدل کوي هغې ته یې غوږېږي. والارض مددناها، او زمکه چې دا پړولې ده مونږ دې لرا، والقینا فیها، او پیدا کړې مونږ په دې کې دي رواسی غرونه مضبوط، وانبتنا فیها، او را ټوکولې دي مونږ په دې زمکه کې من کل شی د هر هغه څیز نه موزون په یو خاص وزن باندې، یا موزون په معنا د مقدور باندې په یو خاص اندازه باندې، هر شی ما په اندازه باندې پیدا کړی دی. نو په کومه زمانه کې چې څومره مخلوقی دومره رزق الله پاک پیدا کوي او ور ډیرې یې نه نیک کمی، که چرته کې کمی د غلی راشي دا به د انساني لاس د وجې نه راغلي چې دی به غل شوي وته، کنی الله پاک تقسیم یو شانت کړی او هغه د مخلوق په مناسبت سره رزق پیدا کوي هر وخت کې. نو دا هغه بقدر معلوم یا من کل شی موزون دی. وجعلنا لكم فيها معايشة، وجعلنا او مقرر کړې مونږ لکم ستاسو لپاره فيها په دې ځمکه کې معايشة اسباب د ژوند، ومن لستم له برازقين، ومن او اسباب د ژوند د هر غچا لستم له چې نه تاسو دغه لپاره برازقين رزق ورکونکي، تاسو لما اسباب د رزق په دې ځمکه کې مقرر کړی او غچ تاسو ول رزق نشي ورکول یغیلم زور کوم، لکه دا حیوانات شو دا میگی شو دا حشرات الارض شو په سمندر کې اوسیدونکو په فضا کې دا ټول دې له موږ رزق نشو ورکول الله او تور کوي. و ان من شيء او نشته دې کوم سیز نه الا عندنا خزائنه، مگر شته دې موږ سره خزانه دا غي موږ سره د هر سیز خزانه دي خو په یو ځای نه درکو
اندازي اندازي سر وما ننزله او مون ننزله دغي سيزون لرا الا بقدر معلوم مگر پيو اندازي مقرر سرا اوس چې ادم عليه السلام د کلن دنیا تر اغلي دي دا وخت نه تر دي وخت ته پوري څومره انسانان تیر شوی دي دي غنم خوړلې دي دي جوار خوړلې دي دي روجي خوړلې دي دي کدوان خوړلې دي امونه خوړلې دي مالټي خوړلې دي خپل خپل وخت پیدا کړی ارچا ارچا له الله پاک کنه اوس کده ټول په یو ځای پیدا کړی وي او اړو د دې ټولې دنیا غو په یو ځای نه دې د پاره یو یو کسلا مال زما رزق راس پالې چې ځان له سنبالوا او ما دا پنځوس کاله مخ قانونه تر دې وخت پورې خوړلې مو پته نه لګي چې څونه پورې ما به سنبال کړو نشو الله رااله سنبال کړی او به رااله پزمکه کې چې کندې سٹور مقرره کړی دي بورونو باندې کویانو باندې ته مونږ راوباسو غلجات رااله پزمکه کې سٹور یې خودلې دي وخت وخت سره چې کندې نو هر کال مناسب غل کیږي او دا خدای چې الله پاک دا نظام دغه کړی دا غلی مریسو وخت په باندې ډیره تیرین بیا پکې ګوند کیږي سپګې پکې کیږي دا پکې نه کیږي خلکو بارسه ذخیره کوله د دې وجې ذخیره کولم نشي ډیره وختي تور خو ذخیره اندوزی کوي ولکه مستقلی نشي خو دی تک بیا پکې دا شی ولګي بیا خو دا اډو استعمال نوزی نو کدا الله نه مقرره کړی دی خلکو په یو بل رزق بن کړی اوس قبل فرض او تقدیر دا آدم علیہ السلام نه راوخلی تر دې زمانی پورې څومره کدوان الله پاک پیدا کړی او دا ټول کدوان په یو ځای په ځمکه اوس وی نو غار دې به کدو کدو نو څوک به ګرځېدل په ځمکه یا غنم وی نو غار دې به غنم ډیره لګېدل په ځمکه به څوک ګرځېدل نو الله یې په اندازه باندې د وخت وخت مناسب سره پیدا کړي چې کله مخلوق یو لاکونو هغه عمره پیدا کولونو چې یو کروڑ شونو هغه عمره پیدا کولونو چې یو عرب شونو هغه عمره پیدا کولونو کوس لس عرب دین هغه عمره پیدا کوي نو الله پاک اندازې مناسب پیداوار د ځمکه نه کوي په خوا به جریب ځمکه پنځه شپږ منه غنم کولونو بیا چې خوارې ډېرې شي لس اته منه بیا کولونو چې اوسو سره سینس وروته نو بیس پچیس تیس من پورې کوي هماغه ځمکه ده الله تعالی پیداوار ډیر روباسي ځکه مخلوق ډیر هغه لږ کوم نیلی باټری او تجربه او سنس او سبل څخه خدمات دغه شو نور پاغه کې چې کوم ترقی کیږي دا هغه د وخت وخت سره مناسب تازه ورکړه د الله پاک دی نو الله یو مانو نزلوه او نه نازلو مونږ دی رزق لرا الا بقدر معلوم مگر په یو اندازې معلومی سره و ارسلنا اور علی گلی دی مونږه الرياح هواګانی لواقح چډکی دي د وریزونه فانزلنا من السماء بصرا ورولد من د اسمان نما ان اب فاسقيناكموه بس مون خړوب کړی تاسو په غیبانی درس کولې دي مون تاسو ته هغه اب او دام دل په وخ وخرا لګم کنین وما انتم له بخازنین نبه تاسو د دې لپاره ستور کوونکی دا ستاسو د وسنه وا که تاسو خیالي کم کال باندې چې بارانو ډیر شي بیا چې څوک کوی کنی نو چې درې څلور فټو کنی براخی جی او چې کله سوکړه شي نو بیا بورونو کې او بخته شي پسو فټ کې بوري نو بیا به خلک نور چې کم دینو درې څلور فټو بو کی کوي او به پکې بخته لاړی شي نو کله یو لساتو کال او به په یو ځای را ورول وي نو په دې ځکه به تشي او به بیا پکې چا قدم نه وي خنو پکې آبادی پاتې شي الګ الګ را ترا وری او بیر عالم په دې ځمکه کې ستورکې پاغه غرونو کې ستورکې د وورو په شکل را وری د ګلو په شکل را وری بیا د چینو په شکل نه لګ الګ را باسي سینون درې بینو په شکل کې بیا دا سیر خپل کیږي دا نظام روان دی نو الله فرمایو ما انتم له بخازنین کنی نه بو تاسو له دغه بو د پاره بخازنین ستورکون کی راجمه کون کی وإنا لنحن نحيي وإنا بشك مونغ لنحن نحيي خامقا مونغ جوندي كول كو ونميتو أو مونغ مل كول كو پیدا كول أو فنا كول دا زما كار دي ونحن الوارثون أو چه سمرا پنا كيگي وسط پاتي كيگي مونغ وراثت اولون كيو بلوي ولله ميراث السماوات والأرض دزمك اسمان ميراث خالص دا الله دي بل چاپا کسي نشتا سورہ مریم کہ وہ انا نحن نرث الارض
یقیناً چې موږ وراثت وړو د ځمکې ومن علیها او دا ټول مخلوقات چې په دې ځمکه باندې دي ټول وارث دی ما اسې په تاسو جګړې کې یو بل په وجنه کني اخر کې ماته پاتې کی نو دلته الله فرمایي ونحن الوارثون او موږ وراثت وړون کیو ولقد علمنا البته یقیناً چې پیجندلې دي موږ المستقدمین منکم هغه مخکې تلون کی تاسو نه ولقد علمنا او البته یقیناً چې پیجندلې دي موږ المستأخرین هغه وروستو راتلونکي په تاسو پسې تاسو خو اسم راته معلوم یې ستاسو نه چې کوم مخکې تللي هغه راته معلوم دي تر آدم علیه السلام پورې او ستاسو نه چې کوم وروستو را روان دي تر قیامت پورې هغه راته معلوم دي الله تعالی هر څه معلوم دي وان ربک او یقیناً چې رب ستا هو یحشرهم هغه به را جمع کوي دې ټول مخلوقات لرا دا انسانان او دا جنات او ټول مخلوقات به الله را جمع کوي انه حکیم علیم یقیناً چې دغه الله خاوند حکمت دی او په هر څه باندې پوهه دی ولقد خلقنا الانسان البته یقیناً چې پیدا کړی دی مونږ انسان لرا من صلصال من حمإ مسنون من صلصال داغې خټې ټنګېدونکې نه من حمإ داغې تورې خټې نه مسنون د بدبویه خټې نه د آدم علیه السلام د مجسمې د جوړولو لپاره الله پاک د ځمکې د مختلفو حصو نه خوره را جمع کړه چې په هغې کې سپینه او توره خړه او زیړه او سخته او نرمه او خورا هر قسمه پکې وه نو دا کوم چې د انسانانو رنګونه دي دا هغې ته تلي او اوبه یې چې کوم دی نو ترو او ترخې او مالګینې یو قسمه بل قسمه را جمع کوي دا کوم چې خویونه د انسانانو دي دا هغې ته تللي دي نو په هغې اوبو باندې هغه خاوره واغږله چې واغږله نو بیا یې خمبیر پرېښوده دغسې نو خټه چې چا کړي پته یې ورته هغې باندې چې وخت تیر شي نو سوړ بوی وکړي او رنګ یې تورېږي د چقل غوندې کې اقصی چی شوا نو الله پاک تینا دا آدم علیه السلام کالبوت جوڑ که او چی بیتی نا جوڑ که و بیا وچ شو نو بیا خر تنگیدون که لکر تکری پشان تو نو لکر تکری پشان تنگیدون که چی اغیطا سوالسوال وی او حما چی کم دینو آغا خطی تا وی تور خطی تا او مسنون چی بوین یکری بد بوین سوڑ بوین نو د تورې بدبویا ټنګېدونکې خټې نه مې آدم علیه السلام جوړ کړ والجان خلقناه او ستاسو پلار چې څنګه آدم دی علیه السلام داسې جناتو پلار دغه نوم دی جان نو الله فرمایي والجان او جان لره خلقناه پیدا کوموږ دی من قبلو مخکې آدم علیه السلام نه جنات ډیر مخکې پیدا شوی بزرګونو کاله مخکې من نار السموم داغ اور گرم نه د گرم اور د لمبی نه من مارج من نار سورت الرحمن کې الله فرمایي د اور د گرم لمبی نه پیدا ک د جناتو پلار واذ قال ربک للملائکه او یاد کاغه وخت لکل چې وی رب ستا ملائکه ته انی خالق چې پیدا کوم بشرن انسان لرا من صلصال داغ تنگیدون کی نامن حمئن داغ تور خطنا مسنون بدبوینا دا دی تور بدبویا تنگیدون کی خطنا دا پیدا کوم انسان لرا دے ملائکو تووی نوی فائدہ سووی توو بس ار کلب چی برابر کریوی ما دلرا ونفخت فیه او ورپوک وحلی بی ما پدکی من روحی دا روح پلنا نفقعو وس پرې بوځه تاسو له د تساجدین سجده کوونکی نو آدم علیه السلام چې الله پاک پیدا کړ تفصیلی واقعه مې ته اول سپاره کې الته کې بیان کړی و نو علم یو تور کا هغه امتحان ملائکه نو واغشت غیب کې فیل شو بیا د نو واغ دی په کې پاس شو وسو ته سجده وکړ نو فسجد الملائکه بس سجده وکړه ملائکه كلهم طول اجمعون پیړ باندې بیک وقت د تمام کائنات ملائکه آدم علیه السلام ته سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس اونکړه ابا د انکار وکړه ان یکون چې شي د دې مع ساجدین سجده کوونکو سره وې د خو سجده نه کومه نو الله ورته ولې نه کوي وې درې چې کوم دینو د اور نه پیدا کړې مو دې د خټې نه پیدا کړې ته به څنګه د سجده کوم تکبر یو الله فرمایي ابا
ده انکارو که این یکون ده دینا چی شید ده مع ساجدین ده نور سجده که اون کو سرا ویده خو دی سر سجده نکم قالا اللہ ورطوی یا ابلیسو اے ابلیسا ما لکا سشوی دی تابانده اللہ تکونا چی نشوی تا مع ساجدین سجده که اون کو سرا ویده تاولی سجده نکلا قال انده ورطوی لم اکن زخونیم لی اس جدا چگنی سجده دی کم لی بشر انسان تا آغا انسان خلقتا ہو چی پیدا کری تازل ردی من سلسوال من حمائم مسنون دا بدبویا تورا توری تنگی دن کے خطنا اللہ ورطوی خوا تا دون الوی سڑی شو قال فخر جوزا من ها دا دی زینا فا انکا رجیم یقینن چی تبا وشتلی شوی پا کانو باندی لکہ اسماعیل علیہ السلام پا منا کے پا کانو باندی وشتو تر قیمت پوری بے حجیان وولی علتی کے وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ او یقیناً چه تا بانده باللعنت وی یعنی تا پا دماغ در رحمت نلری الہ یوم الدینی تروزی در قیامت پوری قالا نو دوی ربی دمارا با فَأَنْزِرْنِي بَسْ مُحْلَتْ رَا كَمَاتَ الہ یومی یبعثون ترہاغ روز پوری چی دی با دوبارا رجون دی کولی شی قالا نو اللہ پاک ورتوی فَإِنَّكَ بَسْ يَقِينًا چِتَ مِنَ الْمُنْظَرِينَ دَ مُحْلَتْ وَرْكُلُ شَوْنَيِ إِلَى يَوْمِ الْوَقْتِ الْمَعْلُومِ تر روزِ داغِ وقت معلوم پوری چلوم بنیش پیلے دا آغی سر بطن بیا ملکی گی نو چکل دا تپتاو لگے چا اللہ پاک قرآن سر وعدہو کا اللہ خود اقبل وعدے خلاف نکی نو اللہ پاک سر بدماشی شروع قال دوی رب ازما رب بما اغویتنی په سبب د دې سره چې تا رک مال را اغوا دې کمال را زه خو دې انسان د وجه نه د جنت نه اوشړلم او درگاهی سپیره دې کړم نو له ازیننا خامخا به زه ښایسته کوم لهم دوی ته د دې هغه اعمال ناکار اعمال کفر شرک به ورته زه ښایسته کوم فی الارض په ځمکه کې ولأغوینهم خامخا به زه اغوا کوم دی لرا تختوم به دی لرا اجمعین ټولو لرا زه به دی ټول ګمراه کوم ځان پسې به کوم الا عبادک ما سوا د بندگانو ستا هغې نه منهم چې کوم د دوی نه دي المخلصین خالص کړی شوي ستا تابعدارۍ دپاره او تی رانه بچ کول وغواړه به رانه بچ یې کړي رانه به بچ نه شي قال الله ورته وفرمایل هذا صراط علی مستقیم دا زمان نیغا ما تا راغلی بلا برابر لارا دا چی پا دی سوک راجی اغتا نشی اخوا دی اخوا کول الا من اتبع و ان جهنم او یقینا چی جهنم چی دی لموعدهم ان عبادی یقینا چی بندگان زمان لیس لکا نبا استا علیهم پاغی بانی سلطانون کم ضرورتیا کم دلیل زمان چی بندگان استا گونتا و پی نسوری گی الا من مگر تا پسی بکی گی حق سوک اتبا عکا چی تابداری استا کری وی من الغاوین و دا سرکشانو نوی حق لاری پریخی تا پسی دینو دیدی کنه زبیم سرستا حلاک کم و این جهنم و یقینن چی جهنم لموعدهم وقت دا وعدی زید وعدی دا دیده اجمعین دا طولو دا پارا آغا جهنم لها سبعت و ابواب چی دا غیر پارا او دروازی دی لکل بابن دا هر دروازی دا پارا بمن هم دا دی انسانانو جناتو نافرمانونا جزء حسوی مقسوم تقسیم شده دا طول مخلوقات دا جناتو انسانانونا چکم جهنمیان دی پا دا غیو دروازو بانی تقسیم شده پا جهنم تا دا هر طرف نرا داخلی او دا جنت دروازی ات دی نو مهمان خانه لوی دا جیلنا او اغید رحمت زیده او حدیث کی راضی چې الله پاک فرمایي چې سبقت رحمتي على غضبي زما رحمت زما په غصه باندې روان دي او ډیر دي نو دغه نه معلومه چې جنت دروازې اته او د جهنم دروازې ودي ان المتقین یقینا چې تقوادار خلق به فی جنات په باغونو کې وي او عیون او په چینو کې وي او دې ته بدا چې ویل کیږي چې ادخلوها داخل چې تاسو دغه جنت ته به سلام په سلامتی اثره آمینینا چې په امن به تاسو د هر قسم آفات او بلیاتنا ونزعنا ما فی صدورهم من غل اوس جنت ته به ډېر داسې خلک هم لړ شي چې هغې په دنیا کې یو بل وجلي لکه
یو سڑے کافر دے او پا جہاد کے مسلمان شہید کو او دے پخپل بیا مسلمان چھو او دیم جنت تلار نو قاتل مقتول خوب دوار پا جنت کی یا پا دنیا کی چکن دے رشتدارو ترگورانو ہمیشہ بے یو بل سر دے پیشو دا منگا کوا او پا لگو لگو خبرو باندین خطے او اللہ پاک رحمو کی دوار جنت تلار شی التی و میو بل تلک دے پیشو گانو غریگی اللہ وینا د دې دنیا دا کینا بغض حسد دا په ملهار سد زړه ایستی پاک صفا به جنت ته و نزعنا او استلی به مونږه ما فی صدورهم اغه چې وی پزرونو دی کې یو بلتا من غل کم کینا او بغض او اخوانا التی بیا رونه رونه وی علی سرور په تختونو باندې با متقابلین آمنه سامنے وی یو بل سره دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا چا تپوسو کو دا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دا غبا ار وقت جنگو نو ایو ترتن لیو لیو فوجونا بل ترتن لیو لیو فوجونا دا حضرت علی صاحب نا چا تپوسو کو ویچ دوارا جنت تلال چاہلتے کی بم سما میلی نو تا یہ خوان نشوی قرآن دے ندے ویلے ویلے میں دا آیت پک ونزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا علی سرر متقابلین دا دنیا لانجی بدلتے پاتے شوالتے برونو یو بیا لا يمسهم فيها نبور رسیگی دوی تا پا دغی جنت کے نصبون کم ستڑی والے وما هم او نبی دوی منها دا دغی جنتنا بے مخرجینا استلی شوی نبع عبادی خبر کا بندگان زما دا دی خبرنا انی چی یقینا چیز چیم انا الغفور دا دیر زیاد بخون کی الرحیم او دیر زیاد رحم کون کیم و انا عذابی او یقینا عذاب زما چی دی هو العذاب العلیم اغا عذاب دیر دردناک دی ونبئهم او خبر کدی لرا عن ضیف ابراهیم د ملمنو د ابراهیم علیه السلام نا اذ دخلوا علیه کله چې ور داخل شو دی ابراهیم علیه السلام خوالا فقالوا سلاما ندی سلام او السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته قال ابراهیم علیه السلام د سلام جواب کو ورک لکه بل فرمای قال سلام ابراهیم علیه السلام میچ سلام سلام یووی دوله سمه دی بارکم تیر شو صورت زاریات کیمرا روان دیش پگشتمه کی خو بیا داس وی چې انا منکم وجلون یقینا چې مون استادونه یریدون کی یو زکه ابراهیم علیہ السلام کله ډوړه تیار کړه ډیر توانی په باندې وکړه غو من منو ته کی خو د من منو خوراک نه کو نو مخ کی تیر شو دوله سمه کی هم او صورت زاریات کیم فاوجس منهم خیفه یره ته محسوس کړه پزله کی تفسیری واقعات ته بیان شوی دا ندل دی وی چې ورته وی ان منکم وجلون یقینا چې موږ تاسو نه یریدون کیو قال وغي ورته وی لا توجل یری گما موږ ملائک یو ان نبشرک یقینا چې موږ زیر درکو تا ته بغلام په بچی سرا علیم چې پویا بی تا ته بزه یو پویا بچی درکوم او سورته هود کې مخکې تیر شو چی فبشرنا ها بی اسحاق و من وراء اسحاق یعقوب منگوطا دا اسحاق علیہ السلام اور پسی دا غد زوی دا یعقوب علیہ السلام زیر ورک دلتی اللہ فرمائی قال ابراہیم علیہ السلام ورطوی ابشرتمونی آیا زیر راکڑی تاسو ما تا دی علا انسرا دینا مسنی چرا را سیدل ما تا دی الکی برو بوداوالی یعنی دی بوداوالی پا حالت کی بمال اللہ پاک بچی را کی فبما تبشرون پس پس سره تاسو ماته زیر را کوي آیا پدی کې فیت کی بای کنا مونږ خزه خاون با الله نو جوانان کی بیا براتا بچی را کوي قالو ملائک ورتوي بشرنا ک بالحق مونږ زیر درکړی تا ته دی په یقین سره په کیفیت مونږ نه یو پوي خو زیر خدا الله خبره ده نو مونږ په یقین سره زیر تا ته درکړی فلا تکون پس مکی غت من القانتین د مایوس خلقنا مایوس کی گما قال ابراہیم علیہ السلام فرمائل ومن یقنت من رحمت ربه ومن یقنت او نہ مایوس کی گی من رحمت ربه د مہربانے در خپل نہ الا الضالون مگر گمراہ خلق لو گمراہ نی ما مایوس کی گم نہ خویم چ کیفیت درا کړه بسنګ قال او چې کله دا خبره تری وشو ملائک روانې دل
ابراهيم عليه السلام تنه تپوس کی قال فما خطبكم واستاسو سشان دي كم خاروانيه ايها المرسلون اي اغا خلقو چرا لي گلي شويه قالوا ديوي ان ارسلنا يقينا جمون علي گلي شويه الى قوم مجرمين قوم مجرمان ده هلاكت تفارا چاغا لوط عليه السلام قوم دي او پاغي کی چکم لوط عليه السلام ملگري دي غيبت بچکو الا آل لوط مگر بچکون کی بيو اتباع لوط عليه السلام لرا إنا لمنجوهم أجمعين إنا يقين أنت مونبا لمنجوهم أجمعين خامخا نجات وركون كيو دي تطولتا دي بطول بچكوتي إلا امرأته ما سوا دخز دلوت عليه السلام نا چا كافر وا غبرستو كافر سرپاتي کی قدرناها قدرنا انداز کرد مون دي خبر لرا إنها لمن الغابرين چی یقیناً چه دغه خزبه درست پاتې کیدونکو نه چې کم خلق به معذب کیږي په صدا کی دا باغی سره پاتې کیږي لوط علیہ السلام سره وبار نه روزی د علاقې نه فلم ما جاء ارکل چراغل ال لوط د لوط علیہ السلام علاقې تا ملګرو تا المرسلون اگر علی گلی شیوی خلق لوط علیہ السلام ته چې کله خلق راغل دا ملائک قال ان لوط علیہ السلام تو انکم یقینا چتاس قوم داس قوم یمنکرون چ ناشنای الکه ما خور پیجندله دغه جری د خسته الکانو په شکل کې راغلیو قالون غی او تو بل جناکا بلک راغلیو مونږ تا تبما په هغه عذاب سرا په فیصله دغه عذاب سرا کانو چی دی دا قوم ستا فيه پراتک دغه عذاب کې یمترون چی دی پک شک کی ادی چی پک معذاب کی شک دی او کلوی نشتا عذاب نشتا اقل پا راغلوی چی دی لعذاب ور و اتینا کا او راغلیو منتاتا بالحق مطابق دا حق یعنی دا اللہ دا وینا مطابق و انا لصادقون او یقینا چی منگ رشتو نیو پا دی خبر کی چی دی لمن سزا ورکو خطب ادا سی چلو کی فاسر د شپې شپې به وباسي به اهلي کا اهل خپل لرا متبعين خپل لرا چې تا باندې چا ایمان وروړي دي بقطع فصحتي کې من الليل د شپې اخر شپه کې به تاسو اوزه او وتبع رستو بزيت ادبارهم رستو په دغه خلقو پسې امتيان بدي او بچي بدي رضان نه مخکي کې تبور پسې رستو روانه او دي تبه جوړ پشاونه ګوري ځکه چې تاسو څنګه روان شئ دبر نه بچی کنی دا عذاب آثار شروع کیږي مو چې تاسو د دې ځمکې نه اوځې نو بس بیا وته زګو ته اړه مون بیا پورته کوم نو ګورې کله دغه عذاب د آثار او باندې پسترګو اولیدل دي ته نقصان رسیږي نو تبع ادبارهم ورپسې رستو دا پشاد دوی ولا یلتفت او پرستو دې نه ګوري من کوم پتاسو کې احد اسوکهم ومزو او چلیږي روان یې حيث تؤمرون کوم ځای د پاره چې تاسو حکم شوی دی چې هغه شام ته یا مصر ته تګو وقضینا الیه ذلک الامر او فیصله کړو موږ د په حق کې ذلک الامر د دې کار چې دی وته موږ وباسو او قوم به هلاکو ان ذابر هؤلاء چې جړه د دغه خلقو مقطوع پرې کړی شوی وي مصبحینا په وخت د سبا کې چې څنګه سبا کېږي دي له ما نوغي استي یو په بره باندې رواني هغه دنه بره لوټ کېږي وجا اوس د لوط علیه السلام او د ملائکو دا خبرې شوې بل طرف ته چې خلک خبر شو چې لوط علیه السلام مېلمان راغلي او ډېر ښایسته لکان دي نو بس هغې په منډه باندې ګیر چاپی نه او یو بل ته چې کوم نشپې دي وایي چې خبر خو نه کړه داسې چل شوې الله فرمایي وجا اهل المدینه راغل الاسیدون کی دخار یستبشیرونا یو بل تیزیری ورکول قال ویوی لوط علیہ السلام وی ان هؤلاء ضعیفی داخو ملمان زمادی فلا تفضحونی بس مشرموی مال را پبیزتی دا ملمانو زما واتقوا اللہ ویرگ دا اللہ نولا تخزون او مرسواکوی مال را گورا تاسو اغیب ہوتی دا ملمان دی منترا پریدا لوط علیہ السلام وته ګوره دا خو هیڅ هم نه دی شوی زه په دې علاقه کې چې کوم نه نو ملما یم او تاسو د پلار په منزله باندې نیمه ځکه پیغمبر روحانی پلاری د ټول قوم نو ما اوس ما ملمنو ته شرموي
قالو نو دی ورته وی اولم ننهک آیا ولی مون منکړی نه ایت عن العالمینا د مخلوقات درا تګنا تاله دنیا خلق راځي نو مون بو تګنی سوای نه تا ته مون ویری چی ګوره دلته رستا ملمانه ناراضی. قال لوط علیہ السلام ته ها اولای بناتی دغه چې پنیکاګان استادو کې دی دا زما لونه دی ان کنتم فاعلین کچری تاسو کون کی دفع د شهوت لرا نو بس اغي سره تاسو خپل شهوت پوره کوي دغه دل الله پاک حلال کړو جایز کړی لعمرک زما د قسم وی پور کون کی د عمر استا انهم یقینا چې دوی لفی سکرتهم خامخا پاغه نشید گناخ پلی کی یعمهون حیران و سرگردانو فاخذتهم الصیحتو راونی و دوی لرا چغی چغم پیو والی شوا زمکم پیو والو لی شوا باران دکانم پیو شوا مشرقینا با وقت درا خطلو دنور کی سبا را خطلو سر زمکم پا پور تکلا اطلا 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 بس جنور را کارکی دا آغذین را اڑو لکا فجعلنا عاليها سافلها بس کلمونگا پاس طرف د غزمکه سافلها لاند د دې اړولم کلا داسې وامطرنا عليهم او باران دکانو وکمون پدی باندې حجارتن دکانو من سجیلن د سجیل چغا د خټنه جوړ کړي شوی د جهنم پور باندې سر کړي شوی کانو نمونه پیډی کړو د هر سړي ان فی ذلک یقینا چپدی کل آیات نخنی خانی د قدرت د الله پاک دی للمتوسمینا د هغه خلق د پاره چې یغی د نخونه فایده اغشتی شي و انها او یقینا چې دغه اباده دغه کلی لب سبیل مقیم خام خاپا غلار سیده باندې دی کما چې شام تلار تلی دا اغلار باندې علاقې پرتی دی علاقې د صدوم ان فی ذلک لآیة للمؤمنین یقینا پدی کی نخ د قدرت د الله دی د ایمان والو د پاره د کغیت نه فائدہ غشتي و ان کان اصحاب الایکۃ للظالمین او یقینا چې و خوندان د بن هغه جنگه والا خلق للظالمین ظلم کون کی دا شعیب علیہ السلام قوم شعیب علیہ السلام دو قومونو ته را لګل شو اصحاب مدین ته یو اصحاب الایکۃ فانتقمنا منهم بس بدلا غشتی و مونگ داغینا او حلاک کری موزکی چی شعیب علیہ السلام تکذیبی وکا و انهما او یقینا چی دادوال قومونا قوم دلوت علیہ السلام او قوم دا شعیب علیہ السلام چی کم اصحاب الایکۃ دی لب امام مبین خام خادی پاغی روڈ کارا باندی غٹ جرنیلی سڑک چی کم تلی دی آغی باندی پراتی دی ولقد كذب اصحاب الحجر المرسلين او قسم دي چې دروغ غنلیو اصحاب الحجر خوندانو د حجر د حجر علاقه والا المرسلين رسولان لرا دي د حسمود صالح عليه السلام پیغمبر راغلو خو د یو پیغمبر تکذیب د ټولو تکذیب دی نو دی وجنا الله په سیغه د جمع سره وړي فكانوا عنها معرضين وآتيناهم آياتنا او رول يومون ديتا آياتنا قبل فكانوا بسودي عن هذا غين معرضين مخلون كي وكانوا اودو ينحتون من الجبال چكنا استلبا كل دغروننا بيوتا كورونا آمنين محفوظ غرونو كي بيه دن نسمست جولولي اغابا چكم دينو وولي كي يخ او جيمي كي گرمو اغزينا او دير دا امن زينا بو لیکن پاغي كيران اخلاص نشو فاخذتهم بس راتين كديل راسيحة وچغد عذاب مصبحين سباكون كي چكلا ورتويل شو چي تمتعوا في داركم ثلاثة أيام صالح عليه السلام ورتويلو اوخا خو مدد الله پاکنا اوخو اختلاو پیدا شو تاسو اولي دا وغور كدا اوخا مالاك اقلا ناغين پس بس تاسو پا قلو كورونو كي زياد نزياد درير ويس نو پس لورم ورد بانی سار وقتی بیا سنو دش پیش پیش نو فما اغنا عنهم لره نکلش ددوینا ما هغی گٹی وٹی ددوی کانو یک سبون چی ودوی چکم گٹل بے کول اغخ پل مالونا اغی اخلاص نکلشو
وما خلقنا السماوات والارض او ندی پیدا کړم اسمانونو او امزکا وما بینهما غچې دې دوړو پمینس کې دی الا بالحق مگر مطابق د حق وان الساعه او یقینا چې قیامت لاتیه خامخرت دن کې دی نو کدی ډی اوړې پوړې کوي بس تو تا غږ مکوا صرف دعوت زما چلاوا فصفح نو ته چې شمپوشي کوا الصفح الجميل چې شمپوشي خيستا ډیره دغه وسره جګړې وسره مکوا تورو پسې مرو باسه دی چې سوې بس ټیک دی لګیا وی طالب دې ودل د جهاد حکم درک بیا به وسره ګوري ان ربک به شکر افتا هو الخلاق اډیر زیاد پیدا کون کې دی العلیم اډیر زیاد پوی دی ولقد اتیناک او قسم دې چې درکړې مونږ ته دي سبع من المثانی و آیاتنا مکرر من المثانی مکرر چې دو پیری نازل شوی دي سورته فاتحه دو پیری نازل شوی ده ام مکه کې نازل شوی ده ام مدینه کې نو سورته فاتحه ام مکی سورته ده ام مدنی سورته ده نو یما تا تا او مکرر درکړې چې هغه فاتحه ده والقران العظیم او دغه فاتحه چې ده ا دې لوی قران دی نو قران لوی سورت د مفهوم په لحاظ باندې سوره فاتحه ده لا تمدن عینیک الی ما متانا به ازواج منهم اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا الله پاک وای او مونږ هر امتی ته او رہی چتا سو ګره کافر باندې ما کوم احسانات کړی دي هغه ته موږ وره لا تمدن تمور اوګدوا عای نه کا سترګ خپلې الامه هغه اسباب او سامانونو ته متعنا به چې نفع ورکړي مونږ پاغه ساده ازواجن جوړي جوړي من هم داغه نه قسمه قسم مې وته ورکړي دی غیتا نقدیت او ساروی او سنسي او ټکنالوژي ارث مې وته ورکړي تاغي پس مخ ماړه ولا تحزن عليهم او مغم جن کېګه پاغي باندې کېږي هلاکوم کلا واخفض جناحك للمؤمنين او تیت ساتت جناحك وزر د مهربانه استال للمؤمنين ایمان والوتا ایمان والوتا نرم اوسیګ نرم نو مخکې تیر شوی دی چې فبما رحمت من الله دا الله پر رحم باندې لنت لهم تنرم شوی دی ایمان والوتا او ولو كنت فظا غليظ القلب کچریویت پوچ گویا سنگ دلا لنفذو من حولکا نو دی بستاد اخوان چار چا پیر تخت دل بیا بلی خواله سکنه راتلا دا خود آدم آن دیر بہترین اخلاق در کری و انکا لعلا خلق عظیم تپا اعلا بہترین اخلاق و بانی فائز نو دی می در تراجم کری دی نو تو اصرا دیر نمی کوا و قل او توای دیتا انی چی بشک دجیم انا النذیر المبین زیرون کی اخکاریم دو گولی تاسو اللہ دا عذابونونا یروما نو یو صحابی قصه کوي چې دا په مونږ باندې جمع کې ولاړو نو ما ته خبرې ترې وکړې چې خبرې مې وکړې نو نور مرګر راته چې کوم نه نو راسي بد بد په مونږ کې یو کتل سړی به پوئږي نو یې ما وته چې مین دې بوري جماعت سره ګورې نو اغیب راته بیا بد بد وکتل نو ما چې کوم نه پتون باندې ځان لرا باندې کول داسې یا غیره ته شتات را باندې کې چې لکه غلی شه زی غلی کولم وې زه پوه شم چې خبرې ټیک نه دي زه غلی شم چې سلام جار باسل شه نو هغه صحابي الفاظ داسې دي فبی ابي و امي زما مور بلار دی نبی کریم علیه السلام نه قربان شي ما راغه غونتې کې استاد نه دی لیدل نه داغه نه مخ کې نه داغه نه رست ما ته نس پکې سپوري وي نه راته چې کوم دی بده ردی وي په ما ته وی چې مونږ کې خبره ترې کول خنه دي مې ټیک ته بیا ونه کوم نو ډیر په خیسته انداز کې به تعلیم ورکو صاحب وو یو صحابي راغی باندې چې د جمعه د آدابونو خبر نو مجلس کې دغه څه ناستو ناس په واړه بول ورل بس لکه انده کې داسې چې جمعه کې کېناست متیا دي شروع صحابو په چې مکه ای پرېګ دی پرې چې متیا دي خلاص کی بس هغه واړه بول خلاص کړ نو دو کسان ته تاسو پاتې دغه باندې لګو چې ځای پاک کې او غیر او غفتو کرو کیه نو وی جماعت کی بول براس کا کار نه ښه دا د مز د پار ذکر د پار دی پار دی ا صحابی ډیر خوشاله دی جماعت پتا نو زه په ادب نو
ډیر په بهترین انداز کې به تربیت د صحابو کو. نو الله فرمایي وقلت وایا دیتا انی چیز چیم انا النذیر المبین زیرون کی اخکارهم کما انزلنا علی المقتسمین او دا قرآن ما تا تنازل کرده دا سیدی کما انزلنا لکسن چی مونگا نازل کرده کتاب علی المقتسمین پاغی تقسیم ان کو باندی چیغی ٹکڑی ٹکڑی کرده یهود و نسواراو الذین هغا اهل کتاب جعلو چی گرزولی وغی القرآن خپل کتاب لرا عزینا ٹکڑی ٹکڑی صحق و صنحق و تحریف و محرف و دائی پکی چکم نیونو آرسی پکی ونن بحثلیو فور رب کا نو زمان قسمی پر افتابان نی لنسألنهم خامخا بزت پوس کم داغین اجمعین دا طولونا اما کانو یعملون داغی چی اغی کم اعمال کل اغی چی کم زمان کتاب تقسیم کلی دے او کمی پکی دا زان نجوڑونی کلی دبتی تپوس کوما و آعرض او تمخوار فصدع بما تؤمر فصدع کاروالی کوت بما تؤمر دا آغی چتا تا حکم کولیشی فصدع فرق کوت پما بین دا حق و دا باطل کے بما تؤمر سن چتا تا حکم کولیشی و اعرض عن المشرکین او مخوار و دا مشرکانونا یعنی بس تو صرف زما دعوت ور رسوا نور جگڑ مگڑ و سرم کوا نور بیا رست بو سر گور او کدی تا پرو ٹوک تقالی کئی نو زبو سر گورم کنا تخ پکی گما انا کفینا کا یقینا چی من کافی شیو یو استاد طرفنا المستهزئین د دی ٹوک کون کو دپارا دی تا پرو ډیر ٹوک تقالی کی قسم قسم خو زبو سر استاد طرف نه پویشم خیر دی الذين داغ خلق دي يجعلون مع الله چدي جوړي الله پاک سره اله اخر الها نور الله سره نور الها جوړي خو فسوف يعلمون زر چدي ته پته ولګيږي چې موحد سره په حق یو کوم مشرک ولقد نعلم البتيقن انت مون ته پته ده انك چت چي اي محمد عليه السلام یزیق صدرک تنگی کی زلستا سینستا ہے نزلستا بما یقولون پاغ بانی چی دی کم وینا کہ استا پا حق کی چی انکا لمجنون تا تو اتلی ونی انکا لساحر تجا دوگری کلوی تا دا قرآن دا زان نجو کرده دی لگیا بی چی سوی نوی دی فسبح بست پاکی بیانا و بحمد ربکا سر سنا درفتا وکن او شت من الساجدین نسجد کون کنا سجدے کو دا اللہ حکم منا ددی پا خبرو بانی یقین مکوا وعبد ربکا او عبادت کو دا خپل رب نو عبادت خو نبی اسلام اسم کو خو عبادت دیر کوا دائمی کوا ہمیشہ کوا حتی تردی پوری یعطیکا چرا بشیتا تا الیقین یقین بدت راشی یقین سشی دے مرگ چی دا اللہ طرف نراتل داغی یقینی دی انسان تے خول اندے نو تا تب آغا یقینی سیز راشی چی آغا مرک دے نو چی مرک ترسونی آغا تر آغا عبادت کوا لگی آیا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ پاک تر مرگ پوری دا عبادت حکم کئی نو وی آغا تا خو او رئی مونگا تا بعد خلق مندو دست بنکی دارا سیدل دے خلق کوئی نو عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ یو ډیر لوی شخصیت تیر شوی یو ډیر کټر موحد هغه ته یو ځل شیطانی آواز وشو تهجد مال پاسې دلو تهجد لا نو شیطان وته آواز وکړ چې عبدالقادر ما سار څه قبول کړی بس ته نور اسم مکوه ته آزاد یې نو هغه ډیر لوی جید عالم قرآن کې سوچ کړ دی آیت ته ذهن لړ چې واعبد ربک حتا یاتیک الیقین ترغی عبادت کوا تر دی چې مرد تراش نه چې محمد علی السلام ته چې زمانی کړي او زمو پیغمبر دی هغه ته الله وی چې تر مرګ پورې نو ما ته څنګه او وی دا شیطانی او شیطانی کنه غټ آرامي ګوره اوس په کمره لوي راتاو شو نو شیطان او ته دوباره आवाज وکړو چې دا علم په زور رانه بچ شوینو کنینو اړولې مې
نو یغه ته بیا چې د علم په زور سوک نشي بچ کیدی دا الله په فضل باندې ستانه بچ کیدی دا په ما دا الله فضل او شو چې ذهن ته را راوست کدا فضل را باندې الله نه